د یوې داسې ناروغۍ په وړاندې د مبارزې خوځونه او هڅه چې لا له وړاندې خلک ځپلي او سلګونه یې له امله د روغتون تر بسترونو رارسېدلي. تازه د عامې روغتیا ریاست مټې رانغاړلي چې د شري ناروغۍ د لا ډېرېدا مخه ونیسي او په دې موخه یې د واکسین شپږ ورځنی کمپین پیل کړ. د ننګرهار د عامې روغتیا رئیس ډاکټر امیر محمد افتاب وایي په څلورو ولسوالیو کې به د شپږو ورځو په موده کې شاوخوا 20,000 ماشومان واکسین کړي. دغه څلور ولسوالۍ پیښې نسبتا د نورو ولسوالیو څخه زیاتې وي. په دې خاطر هم دوی ته اولیت ورکړو چې تر هغه ماشومان چې عمر یې د 15 کالو څخه کم وي واکسین شي، چې دغه بدمرغه ناروغۍ په مقابل کې دوی مقاومت پیدا کړي. د یاد کمپین تر سراوي لپاره 300 تنه ګمارل شوي تر څو د څلورو ولسوالیو هر کلي ته لاړ شي او هغه ماشومان واکسین کړي چې عمرونه یې د واکسین کولو لپاره برابر وي. دغه واکسین موږ ته د آر ایم ټي راکړل چې تر څو خلکو ته لاړ شو واکسین وکړو او د خلکو خدمت وکړو تر څو دغه ناروغي ختمه شي. ناروغي زیاده شوې ده چې د دې باره کې د صحت عامې لخوا یو کمپین په لاره اچول شوی ده. دغه څلور ولسوالیو کې چې کوم د شري کمپین تدبی کېږي دا د شري لپاره یوه انډیمیک ساحه ده. په اصطلاح دلته د شري پیښې ډېرې زیاتې دي. دغه د شری واکسین چې ده د میزان دا د پوډر په شکل ده. موږ سره واټر یا مغلول دي دا ګډو او ماشوم ته په راسته مټ کې او په دې پورتنۍ ساحه کې د جلد یا پوستکي لاندې تطبیق. دلته د ننګرهار حوزوي روغتون کې د شری ناروغۍ دا واټ ډېر کله ناروغانو ته بسنه نه کوي، خو دلته په وخیم حالت کې ناروغان راوړل کېږي، ځکه د ناروغ لرونکو په خبره په کلیوالو سیمو کې لا هم خلک دغې ناروغۍ ته د ګواښ په نظر نه ګوري او ډېر کله خپل ماشومان نه واکسین کوي. کلیوال د دې واکسینو په اړه بېلابېلې ناسمې انګېرنې لري چې ماشومانو ته به یې ضرر ورسوي، په داسې حال کې چې ډاکټران یې ناسم بولي. دغه ډېر پخوانی مرض دی، پخوانی ویروس دی چې دا ډېر زمونږ دغه ډېر واړه نسلونه دې تباه کړي دي، له منځه وړي دي. که نه په دا تبې ډېرې کې سرې تبې ډېرې 15-16 شپې تبې، بیا پسې ناسته یې ډېر شینځي، بیا پسې سترګې خوړی نیسي، سترګو نه یې زړه تنګونکی، زړه تنګونکی همسې زړه تنګ ډېر زور ډېر وایي. د شری په واټ کې یو روغتیا پال را سره په خبرو کې وایي دغه ناروغي هیڅ درملنه نه لري او دوی یوازې ناروغ تر څارنې لاندې نیسي. په خبره یې که واکسین ونه شي د شری ناروغي مرګونی هم ده. شری خو داسې خاص تداوی نه لري. مهمه خبره دا ده موږ هغه سپورټیو ټریټمنټ کوو. که چېرته واکسین ونه کړي او تداوی موږ ته سپورټیو تداوی ونه کړو شری مرګونی دی. بالکل زیات اندازه د مرګ سبب ګرځي. مهمه دا ده چې موږ باید واکسین وکړو. هغه کسان چې واکسین شوي نه وي او شری راشي باید شفاخانې ته لاړ شو، سپورټیو تداوی وشي تر څو د شری د مرګونی حالت څخه بچ وساتل شي. د عامې روغتیا د شمیرو له مخې په 2022 کال کې په ننګرهار کې 6,000 د شری ناروغۍ پیښې ثبت شوي، چې له دې شمیرو یوازې 43 تنو یې ژوند له لاسه ورکړی دی او نور په لږ او ډېره موده کې رغېدلي دي. سهرګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.